خپل خاور د پاره د لرو بر افغان وطن د پاره چرته خورس پیدا کم نو تشدد چې څوک هم کوي او څوک هم چې په زور هلته حکومتونه نیسي څوک هم دلته اکثر خبره کیږي چې دا طالبانو دا عمران خان هم دلته څارم چې د مشر تقریر ما اوریدلو هغه دا خبره وکړه چې عمران خان خلک راغوښتي وو چې په افغانستان کې او د افغانستان د امارات اسلامي په خلکو د منلو دپاره هغه خپلې هڅې کوي مونږ دا ورته وایو چې پهله دې امارات اسلامي په افغانانو خپل ځان تسلیم کړي چې افغانان هم تسلیموي او که نه تسلیموي د نورو دنیا نه خو بیا ته وروستو پته وکړه چې دا امریکا دې تسلیم کړي یا د برطانیه تسلیم کړي یا د یورپ تسلیم کړي پهله تپوس د باید د افغانانو نه وشي چې هغې هم دا تسلیم کړي دي او که نه دي تسلیم کړي نو چې څو پوره ده ته تشدد سوچ ته یې ورک شوی څو پوره دا په زور د حکومتونو نیولو نړول دا شی د دې بحیثیت کوم دلته نه یو کلاو پیغام نه یې ورغلی زما په خیال دغه سرکل به همدغه شانتې روان وي نو یو خو دا خبره چې دا پروجیکټ چې کوم دی دا د طالبانو پروجیکټ که د ټي ټي پي په نوم دی که په هر یو نوم باندې دی که د امارات اسلامي په نوم دی دا بنیادي طور د افغانیت د شناخت د ورکولو پروجیکټ دی دا بنیادي طور د افغانیت د شناخت ورکولو پروجیکټ دی او د دې پروجیکټ باید په یو اواز مخه ونیسو قوم نه نیولا دغه د وس مطابق چې سم کیږي د ژبې د ورکولو ولم دلته به هم اوس دا دور دلته کیسې تقریبا ټولې وشو په هغې باندې دویمه خبره اوس په دې راتلونکي دلته زمون په دې موجوده حالاتو کې دا اکثر دلته دا یو خبره کیږي چې دا دلته د ترهګرۍ خبر وشي نو وایي دا پاکستان اتنی قربانی دی پاکستان هیڅ قربانی نه ورکړی پښتنو قربانی ورکړې ده دا ډیټا وایي دا هر څه په ریکارډ پرته دي دا د ساؤت ایشیا ټوریزم پورټل رپورټ تاسو چې راواخلئ د شلو کالو هغې ډیټا راغونډه کړې ده په هغې کې 15 زره خو د هغې په ریکارډ دلته د دې پښتونخوا مشران ځوانان سیاسي ورکران په هغې کې شهیدان شوي دي بله اوس په دې موجوده سیاسی ډانچه کې آیا د حل سلاره پاسیبل ده آیا ممکن دا چې مطلب په دې کې څه د لر یو د حل یو لاره روزي زما په خیال خو سوپره چې د پاکستان د آئین او زه همیشه په هر فورم باندې دا خبره کوم چې د پاکستان آئین د وفاقي ډانچه چې تر سوپره نه وي بدله شوې زما په خیال دلته که په دې خاوره پښتون دی او که بلوچ دی چې څونه هم محکوم قومونه دي د هغې د مسلو حل نشي راوتی هغه ځکه نشي راوتی چې دلته یو دومره غټه صوبه ده د پنجاب په نوم باندې او د هغې دومره غټ اکثریت دی چې یو سیاسي ګوند هم په وفاق کې حکومت جوړول غواړي هغه دا وایي چې زه دلته خپل اکثریت واخلم نو هغه بیا دا پرواهی هم نه چې په پښتونخوا کې سره روان دي په جنوبي پښتونخوا کې سره روان دي په بلوچستان کې سره روان دي په سند کې سره روان دي هغه په ده پروا نه هغه ځکه چې زمونږ وفاقي ډانچه په داسې طریقه ده مونږ ته سمبولیکل یو سنټ راکړی دی خو سنټ سره د بچی دم هم نشته عثمان لالا ته د خدای پاک جنتونه ورکړي مونږ چې دا پی ډی ایم کله جوړ شو نو زه خو به د دې لیډرشپ میټینګ کې مو ما سټیرینګ کمیټي میټینګ کې به هم ناست وم پهله میټینګ چې د سټیرینګ کمیټې کې مو او په هغې کې مونږ هغه مطالبات چې کوم دي هغه مې سره راغونډول په هغه کې هغه هم دا مطالبه مونږ په شریکه دا خبره وکړه چې تاسو چې کله بنګال په اکثریت کې وو نو هغې دپاره خو تاسو پیریټي سیستم راوستو چې دا ون یونټ مو پهله جوړ کړو بیا هغه یونټ سره د یونټ جوړېدل هم د هغې اکثریت د بنګال مقابله نه شو کولی نو تاسو پیریټي سیستم راوستو چې بای دواړو صوبو کې به یو قسم نمایندګي وي نو اوس چې د بنګال د ځان نه کټ کړو نو اوس تا ته پیریټي په نظر نه درځي نو سوپره چې څونه هم دا د پښتنو جرګه ده په کار ده چې بیا په د نورو محکومو قومونو مو ګرځو د هغې سره مه خپل عقل شریک کړو خپله راوه سره شریکه کړو چې سوپره د پاکستان په آئین په وفاقي ډانچه کې بدلون نه یې راغلی یا د سنټ ته بالکل پیرل د قومي اسمبلۍ
حیثیت ورکی د فائنانس بل اختیار ورکی او ایکول چې څونه د کومې اسمبلی نمائندگی د هغې په حساب سره د هغې په نسبت سره د یو سینیټر نمائندگی هم وشمارل کېږي او د هغې انتخاب هم په ډایرکټ الیکشن باندې نو پس هغې نه بیا که دلته هر قسم کې سره وانئ نو سلک ډیر بغیم دا سوچ کوي چې یاره د دې خلکو نه هم تپوس پوښتنه په کار ده څه نه څه به بیا هغې نه پس د پاکستان په دې ډانچه کې بیا زمونږ هم جوړ شي. دویمه خبره دلته اوس آخری چې کوم زما خپل وسایل دي د پښتونخوا په هغې کې ډېرې کیسې داسې دي چې هغې زما سره د پاکستان په آئین کې منلی دي خو پس هغې نه هم نه راکوي. زه به پهله د ټولو نه مخکې د فاټا خبره وکړم سابقه فاټا خبره به وکړم د قبایلي علاقو خبره به وکړم. مرج یې کړه یوه کمیټي جوړه شوه د سرتاج عزیز په مشرۍ کې د هر چا خپل یو نظر و چا وی چې جوړه د شي مرج د شي چا وی چې نه دی شي جوړه جوړه شوه. خو سرتاج عزیز کمیټي چې کوم سفارشات ورکړي وو هغې کې هغه تر مرجر تر حده پورې خو هغې ومنله خو هغې نه پس په هغې باندې عمل ونه شو. کومه وعده چې مونږ سره د این اف سی په باره کې کړی وو زمونږ چلته خپل انډیپینډنټ کم اکانومیسټ چې کوم دي هغې چې کوم په این اف سی اوارډ کې د دې شیر کالکولیټ کړی دی نو د هغې مطابق زمونږ شیر 3.6% کېږي مونږ ته هغه برخه هم نه میلاویږي او هغه 100 اربه روپۍ چې کوم د ټولو نه کم زمونږ برخه هغې کې لیکله شوې وه هغه 100 اربه روپۍ هم نه راکوي. نو مونږ بار بار دا غوښتنه کوو مونږ ته ریاست د پاکستان حکومت نه موجوده دا خبره کوي چې دا خو تاسو د سند نه والی د پنجاب نه والی مونږ دا ورته وایو چې مونږ سوال نه کوو زمونږ خبره د پاکستان د وفاق سره ده. زه د پاکستان وفاق د قبایلي علاقې په پښتونخوا کې زم کړی دي مونږ له به برخه قبایلي علاقو له به برخه هم د پاکستان وفاق ورکوي. بیا هغې نه پس هغه اوس په کار ده د پاکستان د موجوده آئین مطابق چې زما کوم برخه کېږي هغه یې مال اندره کړی. بیا این اف سی ده په این اف سی کې هم د ډېرې بهترې گنجایش دی خوشا کې چې څونه هم ملکونه دي په هغې کې آبادۍ ته ډېر لږ تناسب ورکړی دا سره ما سره په دې کتاب کې ټول لیست چې کوم کوم ملک خو زه کوشش کوم چې خپله خبره زر راغونډې کړم هغې نه باوجود چې دلته د آبادۍ په حیثیت هغه ټول د وسایلو تقسیم شوی دی خو ډېرې کیسې د پاکستان په آئین کې بیا هم داسې دي چې هغه هغې مونږ سره منلی دي خو په هغې باندې دی عمل نه کوي. زما اوبه چې کومې دي زما د پښتونخوا اوبه 8.8% زما په اوبو کې برخه ده. بیا په دې کې 15.8 ایم ایف اوبه چې کومې دي دا استعمالېږي دا 3 ایم ایف اوبه چې کومې دي دا زمانه ضایع کېږي او په دې کې چې د 2012 پورې کوم اسټیمیټ لګېدلی دی د 92 د هغې زمونږ 112 اربه روپۍ دا تیر 10 کاله چې کوم دي دا خو د هغې نه هم سوا دي هغه اوبه مونږ له نه راکوي او دا باقاعده د ایرسا ریکارډ حصه ده هغې نه باوجود مونږ ته نه راکوي. دا د پاکستان آئین دا وایي چې یوه صوبه هم بلې صوبې ته د خوراک په وړلو راوړلو کې بندیز نشي لګولی. پنجاب یاره 2 ورځې لګوي غنم په ما باندې بند کی او هغې نه پس هلته چې کوم زما وسایل دي په هغې کې بیا هغه شانتې حق زما نه تسلیموي. دغه شانتې د بجلی خبره ده د هایډل پاور په مد کې په وفاق باندې زمونږ ډېره غټه قرضه پرته ده. بیا یو انټرم ارینجمنټ شوی او دې سره د 10 کاله مخکې چې په هغې کې دا خبره ورسره شوه چې زړې پیسې ټولې تاسو ته معاف دي خو اوس په دې موجوده کې به تاسو ته دونه برخه ورکو هغه برخه هم نه ورکوي. دغه شانتې د پټرولیم لیوی چې کومه خبره ده په هغې کې هم دي فیډرل اکسایز ډیوټي چونکې هغه زما حق جوړیږي هغه هم مالا نه راکوي هغه هم ځان ته پخپله اوس تاسو ته به اندازه یي چې په یو لیټر پټرول کې هغه تقریبا 40 روپو ته تقریبا دا کیسه کېدی شي د دینم سوای ماته اگزیکټ فیګر یاد نه دی. دا دی پټرولیم لیوی اخلي. دغه شانتې د ګیس چې کومه خبره ده پا
په گیس کې زمونږ خپل صوبه پښتونخوا د بلوچستان هغه کیسه د دې نه ځانته ده چې دغې زمونږ چې کوم دی څلور سوه دېرش ام ام سی ایف ڈی کیس دا خالی دا پختونخوا دے آغا دا بلوچستان چکم دے آغا اتا سوا در وشتے او زمون دل تا کنزم شن چکم دے دا دو سوا شپارستے بیا دا پاکستان آئین دا وائی دا پاکستان آئین نارٹیکل ایک سوا ٹاون دا وائی چی دا دا گیس کوئی چی شرط آئی پہل حکم دا آغی صوبے دے او چی آغی تا نی زورت بیا بغینا پس مونگ نور, پختون... نور پاکستان تا ورکو نو پا دا غشان تا حالاتو که هم چی زمان خپل زورتم لا پورا کیگی نا ارا ورز دلتا کارخانو بندی دا لوڈ شیدنگی گیس ٹیشن چکم دے بندی گی دا غشانتی تا تماکو خبر دا غشانتی دا بجلی خبر دا بندی خبر دا غدا ز دا خپل خبری پا دیکی سر غنڈا اوما و آخر که دا یو سو تجاویز چی دا دے اعلامیه دا پارا دلتا بلا یو خبر بز خاما خکوال غوالم چی زمون خویند دلتا ناسی دی خدا هم یو حقیقت تے چه قام کامی حق بزاله گتم چه کلا زا قام شم او چه سو پورا زمان سر اخپل خوین دی من دی نی راوتی ام پا دا غشان دی پا دی قامی تحریک کی برابر شریک شوی نی من اخپل قامی حق نشو ترلا سکوله دا اس یو حقیقت دی نو پا دی بندیم زمان پا خیال چه کم خبره دا مونگ دا وستا پا کرده چه پاگی خود نن ورزی نکار شروع کو باز خبر خو با مونگ تا دا پاکستان ریاست نرا پریدی باز حق خو با مونگ تا غی نرا کئی خو چه کم کم عمل زما په خپل لاس کې د باید پغه باندې مونږ نن عمل شروع کو دلته د دې جرګې متعلق په زده وایم چې کچره ممکن وي یو یو نماینده د هر طبقه فکر نه پکار ده چې واخیستل شي د جرګې ته یو فارمل شکل دراتونکي وخت لپاره چې وخت په وخت دی بیا ناست کیږي او چې کم منیمم ایجنډا دلته جوړیږي چې پغه کې زما ته جویز دادی چې کم از کم باقی نور دلتا هر سیاسي ګوند موجود در چا بخپل سیاستي هر سړی به ولست ځي کا ووټ غواړي کا هر څه غواړي پخپل سوچ پخپل منشور پخپل نظریه به غواړي خو د بازي کې سیدا سيتي چې دا زمونږ تاسو ټول شریک دي یو د خاورې امن چې سو پر مونږ په افغانستان کې تشدد نه غندلې او چې کم خلک تشدد کوي هغه خلک نه غندلې دلته امن نشي راتلې سل دل د پاکستان ریاست په ٹی ٹی پی او په یو شی په بل شی په یو گروپ په بل گروپ جرګیو کې خو چې سو پورا هغه خلک نه کنټرول شوه دلته امن نشی راتله دوه خبره باید دا جرګه د دی تشدد غندنه وکي نور د عین متعلق شکمه کې سیو شو د قومي حقوقو متعلق شکمه بنیادی خبره دی پکار د شپغه باندې هم یو مشترکه اعلامیا جوړه شي او پغه باندې یو مشترکه سټرګل پر اتون کې وخت کې په هر رقم ای هغه بیا پغه باندې مشترکه بیا سټرګل کیږي یو اخري خبره د دې ون یو د دې پښتونخوا یو نه په دې ډیبیټ پکار دی چې سونه هم آپشن زی چې د پښتونخوا د وحدت یا په راتون کې وخت کې په کم ډول په کومه طریقه او په کومه فارمولا دا پکار دی دا دون آسان خبر په دې بقاعده یو ډیبیټ وشي او چې په کم هم پوینٹ پنے پدے کے کنسنسس راضی اغم دے اعلامیے ایسا جوڑا کو ز پخیر کی بیا د پښتونخوا ملی عوامی گوند مشر د چول تنظیم ډیرا شکریہ دا کوم او د درویش صاحب په دیو شیر اجازت اخلم چې بیا نه تورا پورته شي نصر په وینو رنگ شي بادار دغه جنگ د وطن اخیری جنگ شي او چې زړونه سره یو کو او لسونه سره ورکړو دا کاڼي بلالونه شي د بوټي بلاونګ شي ډیره مهرباني شکریا دا او ام ان اے محسن داور صاحب چې تاسو ورنه د پښتنو د ستونزو د حل لپاره ګټوره